دغه نه بعد یو ته پوس کړی دی چې یو سړی دا غواړي چې زه رسول سلم په خوب کې وینم نو دله څه کول پکار دي. الجواب اول خدا خبره ده ساتي چې لازم نه ده چې یو سړی د دینداري علامت بدای چې دی رسول سلم په خوب کې ني کېدی شو نشي کېده. خو بعض علماو دا یوسو خبرې لیکلي دي که څوک دا غواړي چې رسول سلم په خوب کې وینم نو یوسو کارونه دي کوي. د ټولو نه غټ کار د رسول سلم طریقه مضبوطه رانی وه اتباع الرسول د رسول سلم تابعداري د الف نه دی یا پورې دغه منهج دغه مسلک دغه مذهب مضبوط رانی وه. او دویم په رسول سلم باندې درود ډیر ویل پر رسول سلم باندې درود ډیر وایه. اولنی کار به څه وکړي تابعداري. دویم کار به څه کې ډیر درود. دریم کار به دا وکړي چې د شپې اوده کېږي نو هغه آداب به مخې ته راول او په هغه آدابو سره به اوده شي کوم آداب چې په شریعت کې راغلي لکه د شپې هغه اذکار په طلایي کې په هغه طریقه سملاسته په کومه طریقه چې رسول سلم خولې هغې سره ته اوده شو. څلورمه خبره چې د شپې اوده کېږي نو د اودس په حالات کې اوده شو. پنځمه خبره الله ته سوال کول او دعاګانې وغوښتل چې الله ما ته رسول سلم په خوب کې راوښه. دا یو څو خبرې دي چې په دې باندې دې عمل وکړو. ویل که خو ډېرې وړې دي خو ګوره په دې باندې عمل کول ډېر ګران دي. اتباع او د رسول سلم باندې درود ویل او د خوب هغه آداب او دعاګانې ډېرې غوښته نو انشاءالله الله سبحانه وتعالی به ته دا خبره اسانه کړي او رسول سلم به ته دروښي. خو بیا موږ په آخره کې دا خبره کوو په اوله کې په آخره کې چې دا سره دینداري علامت نه دی. یو سړی دی رسول سلم یې په خوب کې چېرته هم نه دی لیدلی او ښه دینداره سړی دی ښه د الله نه یېرېږي نو موږ داسې نشي ویلی چې بس دا بې دینه دی او دی د الله نه یېرېږي. نه داسې نشي ویلی.